منیجر صاحب لگیا دا غوښې جوړې کته ډېر وي ته وایه چې غوښې ما خوره دا یې نه مني دا چېرته جوړوي منیجر صاحب خونه برابر اوسي خونه سودرو والا دا مسود بسیط طرف نه دي دا سپیشل پروګرام دا شوی اچھا به دا خو یې دا مو بسیط ته کړه ده مسودا آلے ہور چک شکنا دا پروگرام دے چاہتا کڑا دا ہاں ترو خوشا کنا نجدو خوشا آلے نجدو شا شاو سے چاہتا دے کڑا دا خالق کتھا ارے مخلوق چیرو کو لگا اپرو تچی دی ہاں